علیکم، زه یم جان زاده. موږ مخکې ویډیو جوړه کړې وه چې یوټیوب چینل به څنګه جوړو، جیمیل به څنګه جوړو. هغه وشول، اول هم جیمیل جوړ کړم، بیا هم یوټیوب چینل جوړ کړ. اوس موږ ویډیو جوړو په یوټیوب چینل په جوړولو اپلوډ کولو باندې. نو راځئ موږ یوټیوب باندې به ویډیو څنګه، او د ټولو نه مخکې به موږ پلی سټور ته لاړ شو. په پلی سټور ته چې لاړو نو وای ټي سټوډیو STUDIO وای ټي سټوډیو به ولیکو او سرچ وکړو. چې کله هم سرچ کړه دا به موږ د ځان سره انسټال کړو. ټیک شو، چې دا مې انسټال کړه بیک به شو، د دې ځای نه به بیک شو او وای ټي سټوډیو به موږ انسټال کړو او بیا به راشو په یوټیوب باندې به اوکې وکړو. چې په یوټیوب هم کلیک کړه نو بیا زموږ سره دلته چې کوم نشان ښکاري دا پلس، ټیک ده، د پلس نشان باندې به اوکې کړو او هغه ویډیو چې کوم موږ سره الریډي تیاره یې موږ جوړه کړي ښه برابر ښه سیټ، که هغه تاسو په شاعرۍ جوړه کړي، که په مطلب دا زه چې څنګه جوړوم داسې هم جوړه کړي، یا په هسټري هم جوړه کړي، یا چېرته چکر هم لګولی، یا ټوریزم هم جوړ کړی، هر څه هغه ستاسو خپله مرضي چې څوک کم چینل استعمالوي څه لپاره جوړوي هغه ده. ویډیو به یې تیاره کړي، بیا به په اپلوډ کلیک وکړئ. فار ایګزامپل زه ما اوکې کړم او زه رالم، ما یوه ویډیو تیاره کړې ده، یو تاریخ مې باندې مې ویډیو جوړه کړې ده، ټیک ده. زه به په دې باندې کلیک وکړم او اپلوډ به یې کړم، ټیک شو. ښه، او په نیکسټ باندې به دا هر څه به پرېږدو، ټایټل، ډسکرپشن، پرایویټ ویزیبیلیټي، په دې باندې به کلیک وکړو او پرایویټ به یې کړو، ځکه چې دا لاتیم ته موږ تمنیل نه دی لګولی، ټایټل هم نه دی لګولی، ډسکرپشن هم نه دی لګولی، هېڅ هم نه لیکي. نو موږ به د ټولو نه مخکې پرایویټ به یې کړو او بیا به یې په نیکسټ اوکې کړو، بیا به په اپلوډ ویډیو اوکې کړو، ټیک شو. دا هر څه کې به ګوتې نه، دا وروسته مخکې هلته راځي چې دا هم اوکې کړه او بیا به راشو وای ټي سټوډیو ته. چې وای ټي سټوډیو ته موږ رالو، دا زموږ سره ویډیو اپلوډ شوې ده، ټیک ده. په دې به کلیک وکړو. ښه، دلته پنسل نشان چې کوم دی په دې باندې به کلیک وکړو. چې په دې هم کلیک وکړو بیا دا پنسل چې دی په دې باندې به کلیک وکړو او کسټم تمنیل، په کسټم تمنیل باندې به موږ کلیک وکړو، ټیک شو. موږ به چې کله د ویډیو اپلوډ کولو نه مخکې به موږ تمنیل جوړ کړو، خپله ویډیو به جوړه کړو، ټیک شو. او ټایټل به مزیدار په نوټ پیډ کې برابر کړو، سیو به کړو، ټیکس به برابر کړو، ډسکرپشن به برابر کړو، ټیک شو. دا هر څه به موږ برابر کړي او بیا به وروسته موږ ویډیو اپلوډ. فار ایګزامپل تمنیل هم جوړ کړی دی، نو زه به په تمنیل کلیک کړم، دا دی زما سره رالی تمنیل. کشن کې به د هندوستان پر مهاراج کی حکومت، دا رالی قسط نمبر 2، دا ما ښایسته برابر جوړ کړی. دا پکچر د کوم ځای نه ما راخیستي دي، دا به هم درته زه ښیم، او سټیپ بای سټیپ تمنیل جوړول څنګه جوړیږي دا به هم درته زه ښیم، مختلف هر څه به درته زه ښیم. اوس فیلحال لکه دا ما الریډي جوړ دي، سیو دي، برابر دي، دغه شان به تاسو برابر او سیو کوئ، محفوظ به یې کوئ او بیا به یې اپلوډ کوئ. ښه، نو بیا به زه په ډن کلیک وکړم. چې ډن مې کلیک کړم نو بیا دلته راغلي ټایټل، ټیک ده. فار ایګزامپل ټایټل چې دی دا زما سره الریډي سیو دی، نو زه به راشم دلته پیډ ته. پیډ کې دا زما سره الریډي برابر دي، صحیح ده، زما سره برابر دي. دا ما سلیکټ کړه، ټیک شو. سلیکټ مې کړه او بیا مې کاپي کړه او بیا رالم واپس دې ځای ته. چې دې ځای ته رالم په دې باندې ما پیسټ کړه، ټیک شو. دا زما سره ټایټل ولګېده. ښه، بیا به زه په ډسکرپشن کلیک کړم. چې په ډسکرپشن مې کلیک کړه بیا به هغه نوټ پیډ ته راشم، ټیک شو. نوټ پیډ ته چې رالم نو زه به دا سلیکټ کړم او کاپي به یې کړم او هلته به لاړ شم واپس او پیسټ به یې کړم، ټیک شو. ښه، بیا دلته که فار ایګزامپل ته د چا سره هیش ټیګ لګې، فار ایګزامپل زه دا لګوم چې څونه ویډیو شوي هغه سره ته ځان شریکوې، په ټرینډ کې ځان ته اوس راولي، نو هیش مې ولګاو او فار ایګزامپل زما دا ویډیو د هسټري ده، نو هسټري مې ورسره ورکړه. دا زما سره رالی په ټاپ باندې 785 کې ویډیو اپلوډ شوي دي، ټیک ده. ها، نو دا به زه کلیک کړم، ټیک شو. یو شو هیش ټیک شو. ها، بل هیش ټیګ لګوم انډیا ویډیو زما سره رالی، دا 8.5 میلیون ویډیو چې دي دا اپلوډ شوي، دا په ټرین روانې دي، نو دغه سم ما ټیک کړ، ټیک شو. بل
بل هیستری بیا ما وکې که ټیک شو. بیا هیسټوریا 150 کې ویډیو اپلوډ شوي دا په ټرین روان دی دغه ټرین کې ما ځان شامل کړ ټیک شو. بیا هیشټیګ وکې که بیا انډیا مې وکې کړه ټیک شو. بیا انډین رالی بیا 2.4 میلیون دا دومره ویډیوګانې خلکو اپلوډ کړي دا په ټرین باندې دا ما اصل د هیشټیګ دغه دا دی چې لکه ستاسو کمې ویډیوګانې دا اوس چې ته زه اپلوډ کوم دا به په دغه ټرینډ کې چلیږي مطلب دا اوس به ځان شامل کړي لکه زمونږ د ویډیو چانس شته چې دا وایرل شي. دا مونږ اوکې که چې تاسو ته څومره هیشټیګ وکې کوئ نو لکه داسې څه مثلا شش لګولی شئ ټیک شو. بیا به زه بیک شم سیمپلي ټیک شو. بیا دلته رالی ویزیبیلیټي چې ویزیبیلیټي ما وکې که نو دا به پبلیک کو ټیک شو. چې پبلیک مې که بیا به سلیکټ آیډنس کې به دا چل کوو چې یس اټ میډ فارکیټ وای آیا دا ویډیو د ماشومانو دپاره چې اوکې کې نو دا ماشومانو ته به ښکاري نو اټس نټ فارکیټ نو نه دا نه ده د ماشومانو پر خو دې باندې مه کوه ځکه چې دا وکې نو یا به ماشومانو ته نه ښکاري. فار ایگزامپل کم ایج والی چې چا جیمیل په کم ایج کې نو هغه د دې خپل یو دغه د هغو ته به ښکاري دی نور ته به نه ښکاري ټیک ده. یوټیوب والا به هغو ته نه مخې ته راوړي نو نه زه په هېڅ باندې نه وکې کوم. او ایج ریسټریکشن ایډوانس په ایډوانس باندې به وکې نو په دې کې به بیا لیکلي شوي چې آیا ته د خپله ویډیو 18 ایج والا کم چې دي هغو کسانو ته شو کې نو ته به وایې چې یا نو ډونټ ریسټریکټ مای ویډیو یعنې لکه ته ووایه چې نه د 18 ایج نه کم کسان چې دي دغو کسانو ته زما ویډیو هم شو کېږي داسې څه مثلا نشي نو الریډي دا نو ډونټ ریسټریکټ مای دا ویډیو مه ریسټریکټ کوه ځکه چې ویډیو ریسټریکټ کړي دغه خلکو ته به بیا نه ښکاري. نو موږ به په نو وکې کړو چې په نو وکې کړو بیا به واپس بیک شو. چې بیک شو بیا به راشو پلی لیسټ ته. پلی لیسټ الریډي زما سره جوړ نه دی نو صرف په دې باندې به کلیک کوو نو جوړ نه دی. بیا به مور آپشن په مور آپشن هم چې وکې کړو نو بیا به دلته موږ ټیګز ولګوو. په ټیګز هم چې فار ایگزامپل لګوم هندوستان ما ولیکه او بیا مې په دې آپشن باندې به زه کلیک کوم چې په دې زه کلیک کوم نو دا ما سره یو ټیګز ولګېده هندوستان پرکشن کی وفات کے بعد کشن کا حکومت ټیک شو. دا بیا ما دا بټن وکړله دا زموږ سره هیش ټیګ شو ټیک شه. هیش ټیګ نه ساري دا زموږ سره ټیګز شو. دا ټیګز به ته چې څومره ورکې هغه ویډیو به ستا په سرچ انجن کې مطلب راځي په دغه چې دا هندوستان دی چې هندوستان څوک سرچ کوي نو ستا ویډیو به مخې ته راځي. هندوستان پرکشن کې وفات کې بعد مهاراج کی حکومت دا څوک په یوټیوب کې سرچ کوي نو دا به ستا ویډیو مخې ته راځي. فار ایگزامپل سیکنډ رولر اف انډیا ټیک شو. دا یو ټیکس دی دا ما وکړه ټیک شو. برټش راج دا هم یو ټیکس شو ټیک شو. داسې ټیکس موږ دا ټیکس هله لګو چې دا څوک په یوټیوب کې مختلف قسم باندې خلک مختلف الفاظ باندې دا سرچ کوي نو په هغه الفاظ چې کوم موږ ټیکس ورکوو په هغو باندې به زموږ یوټیوب ویډیو مخې ته خلکو راوړي ټیک ده. څومره ټیکس چې تاسو شی ورکولی ټیک شو مختلف ټیکس ورکوئ. د ټیکس پیدا وجه دا ده چې تاسو کوم ټایټل د پاسه ورکلی آیا ممکن نه ده چې خاص دغه سپیشل سرچ کې خلک ورکړي او ستاسو ویډیو ته راشي نو ټیک د دې دپاره چې په نور الفاظو باندې خلک ویډیو سرچ کوي نو ستاسو ویډیو به هم راځي ټیک شو. نو بیا کیټګري په کیټګري کې چې دې وکړې نو لکه ویډیو ستا کوم ټایپ ده نو زما د ایجوکیشن ټایپ ده. تاسو په هر ټایپ شی ورکولی ساینس اینډ ټیکنالوژي شی ورکولی د هر قسم ورکولی ګیمینګ هم شی ورکولی میوزیک هم شی ورکولی پولیټکس هم شی ورکولی خو زما د ایجوکیشن والا ده ما ایجوکیشن سلیکټ ټیک شو. بیا په کمنټس به کلیک کړې الاو کمنټس آیا مطلب تا باندې خلک کمنټ شي کولی نه شي یا کمنټس پټې یا ډیسیبل کولی شي څوک به کمنټ نه خو نه زه الاو کمنټس ما الاو کمنټس زما باندې کمنټس هر سړی شي کولی صحیح ده. بیا به بیک لایک اپ کومه نو بس بیا به دا لردي کې بس نه به شو کېږي که وایې چې شو کومه نو بس مثلا نشته اوکې که بس شو به شي او بیا به بیک شي. ساده سیمپل چې بیک شوي بیا به په سیو وکړئ او بس زموږ سره به ویډیو
برابر شي. ټیک شو، زموږ سره ویډیو محفوظ شوه او لاړه وخته. فار ایگزامپل دا لینک شیر کې، نو په دې شیر باندې وکې که او دا ویډیو د هر چا سره ته څه شی شیر کولی، د فیسبوک باندې شیر کولی، واتساپ باندې شی، په هر شي باندې دا لینک به کاپي کړي. ټیک شو، چې دا دې کاپي کړ نو مختلف خلکو سره شی شیر کولی، چې په چا سره د بلې ویډیو پورې ماله اجازت راکړئ. الله پامان.